السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ خو ګو عزتمندو قدرمندو الله جل جلاله دې استاسو په بدنونو باندې د صحت جامع لري امین خوګ پروگرام انور د پښمنی کی استاسو خدمت کی حاضر یو استاسو روح مفتی فضل الله جنیدی او مفتی اسد گل سیب خو ګو عزتمندو الله جل جلاله پمږ او تاسو باندې فضل او کرم دې چې مونږ او تاسو یوځل بیا و یو علمي مجلس کې راجمه کو عبد الله بن عباس رضی الله تعالی عنهما فرمای چې کوم خلکو لیدل قتل تا تا الله یادي دا خلکو سره کې نه او پاسي دریم نمبر چې رچا خبره استاپ علم کې اضافه راولي او دریم نمبر چې رچا عمل تا تا د اخرت یاد تازه کوي نو اوی سره کې نه او پاسای سبحان الله جل جلاله دې زمونږ استادونه ستې د اغه خلکو سره نصیب کی چې اوی نیکان بزرګان او عالمان وي دا غوینه مونږ زکړه کو رهنمایي به حاصلو خپل اخرت په قرباني خسته کو نن متاست ته په نیوي عنوان سره حاضر یو او عنوان او موضوع دا عاجزی د عاجزی فضیلت انسان لا عاجزی په کار دا خاكساری په کار دا زانتا ډېر وروډکه قتل پکار دی بلتا ډېر اوچت او د عزت او د احترام په نگاه باندې قتل پکار دی عنوان باندې لب کوشې نمخ کی ز مفتي صدګل سیطا د زړه د کومینا سلام پېښ کومه السلام علیکم ورحمت الله وعلیکم السلام مفتی صاحب څنګه لر الحمدلله تاسو دواګانی تاسو خوښي او سعادت خې دي اهلي بيت خې خه بهترين بدله تعالی احباب متعلقین د الله رحمتونو دي او برکتونو شو ورځ شي بيشکه اه د برکتونو وخت نه بس خه مزیدار الحمدلله تیريږي ها لګ خفقان پکې دي چونکه هغه د رمضان میاش په ختمه دوه د یو سورز شي په پاتې دي نو انسان ته لګ ډېر افسوس پدي کوي چې زمنګ نه داسي لمحات چې هغه به غیر ذکر به غیر عبادت ته رشي ویری خو خوګوکتونکو ضروري نه ده چې کم وخت پاتې دین او هغه قیمتي جوړ کو زکه چې د رمضان یو یو لمحه قیمتي دنه چې د کمي بقایا پښمنی او روجماتي بن سر پاتې دي او داسومره وخت من سر پاتې پدې کې دعاګانو خاص اهتمام الله دې مونږ له جنره کې خپل میاشت رمضان بوي ان شاء الله مون بنیو ان شاء الله او نهونه بسيزي د دا روزه دار رو خپل میاشت رمضان بې مون بنیو الاجرا لجندره که بار بار دیداله پاک زموناسته ملاقات ته رمضان المبارک سره نصیب کی په ګو عزت مند او عنوان عاجزی فضیلت عاجزی په کار د خاکساری په کار د ړمبنه مونږ چکم نه اعمال کوو په دغنه اعمال باندې مونږ لا ګمړ نه پکار مونږ لا فخر او غرور نه نه پکار مونږ له الله جل جلاله مزید شکر ادا کول پکار دی کوم باندې الله تعالی دا انعاماتو پرځونو کړيدي او غیبانې مونږ شکريا ادا کو نو الله پاک پدې پا کې اضافه کوي او کچري مونږه دا الله جل جلاله نو شکریکو الله تعالی فرمای ان عذاب لشدید الله د مونږ د خپل عذاب نه اوساتي مونږه الله جل جلاله عذاب نشو برداشت کولې خوغو عزت مندو دا الله جل جلاله د عذاب نه بچ کیدو د لپاره د طریقه دا, دا, دا. چې مونږ په خپل عبادت واندی د الله شکر ادا کو او عاجزي سره به ادا کو خوغو عزت مندو کچري مونږه قدی باندې فخر او غرور کوي یاکاری کو نو کومنس کو کور جنیسو او قزاقات پر کو خیرات کو نو حضور نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام فرمایي دا الله درزاده پاره او دا الله رضا نه کوي نو بیا دا دا الله تعالی سره شرک کوي او ریاکاری دې ته شرک وړو کې شرک او و ایلی شوی دی او خوغو عزتونو مونږ او تاسو ته کپایو بل باندې برتری حاصلېږي فوقیت حاصلېږي هغه په عاجزی سره حاصلېږي هغه په تقوا سره حاصلېږي هغه به الله جل جلاله احکاماتو ته سر ټټولو سره حاصلېږي او چې چا د الله حکم ته سر ټټکو د خپل عاجزی ثبوت ورکو زکا انسان د منځ په افعال کې د سجدي په حالت کې رب ته ډیر زیات نږدې شي بي چې دی الله جل جلاله ته ډیر زیات نږدې وي نو دا د هغه انتهایی عاجزی ثبوت دی کدی الله جل جلاله دعا کوي دا د هدا درجه د خپل بندګۍ الله تعالی ته ثبوت پېښ کول دي الله جل جلاله بیا د بندنه پدی باندي خوشاليږي او رازقيږي خو ګو عزت مند حضور نبی کریم صلی الله علیه و علی وسلم فرمای حدیث مبارکه الازبق اس مري من تواضع علی الله رفعه الله او بل حدیث کې را دي چې چا خپل رور تعجزي وکړه خپل ضرورت ځان ټټرا وستو خپل انانیت مټاو کو او مړ کو نو الله جل جلاله پا عاجزای پوجبا نیوا د उचित کې پخبل نظر کې به उचित کې پخبل نظر کې به درن کی دخل کو په نظر کې به درن کی, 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 کی الله تعالی به دخل کو په عزت پیدا کې او دا تعلیمات منتده حضور نبی کریم صلی الله علیه و علی وسلم نه ثابت دي بالکل مفتی صاحب نن نه زمنګ چې کوم ونواند نو د همیشه چې څنګه د لومړي روزینه زمنګ ونوانات شروع کړی دي خو کو کنه زمنګ مقصد د ونواناتو انتخاب زمنګ معاشره یو مثالي معاشره جوړول دي او تاسو هر انو د پېشمنې پروګرام کې یو نوې عنوان سره د اډاغي مثالونو اډاغي مختلف طریقې کار چې زمنګ په معاشره کې په کم طریقې سره رایج دي نو زمنګا عمومي مقصد د ټول او اجتماعيوم د غسی دې چې یاره زمنګ د معاشرې نه غبرایاني لرشي زمانہ اول لرشي بیا د بلنه او بیا زمنګ د کتونکو نه من په معاشره کې چې سمرندینو د توازو عجیزي او انکساري د ټول د یو بل متبادل دی او د یو بل نومري خوددي زید چې کم دین او هغه تکبر دی یعنی یو انسان چې کلوچي دا کار ما او کو او دا زکم نو دا ز مټا وخلې دا ز د دې زړنه استل دی په مګي مې مټا دینه بس چې مطلب دا دی چې او کسوي چې دا مې نه دا ارس الله تعالی کړی دی نو که ز ډیر زیات عبادت وکم مونځ وکم نو دا ماته الله تعالی توفیق راک دا زما سره کمال نو مفتي صاحب تاسو ویلې چې دا مې مټا وول په کار وي بکري مه مه کردې ته زبه وندي او مینا نانا کردې ته هر کسونو ار دي لزيز دي نړی زبردست موقع محل سره مناسبت سره مفتي سي يو يو مثال ورکړه چيلي او د مینا او جی نو دغه مقصد دی چې یره یو انسان هر قسمه نیک عمل کوي په غیبانې تکبر په غیبانې فخر دغینه مناکړې شي وې څنګه چې مونږ یو پروگرام کې ویلې مو انوار د پښمنی کې چې استغفار ویل پکار دی چې د دې کوم حق وغه حق ما ادا نکړې شو خو چون کې خبره تکبر شروع شو د دې زید تکبر دی نو قتل پکار دی چې د تکبر کړي او چې چا کړو نو اږي سره دغه انجام سو شو نو د ټولو نه پله تخلیک بنی ادم چکلا مشوره واقعي ده او زه په زه باندې قران مجید کې بار بار تذکرہ شوه د خوګو کتون کو چکلا بني ادم انسان الله تعالی جوړ کو نو تول فرشتي ته وی چې فرشتو ته تا چې تاسو سجده وکي خو تول سجده وکلا الا ابلیس صرف هغه ابلیس اون کړل نو الله تعالی ته سره د علم تپوسو کو چې ابلیس تا ولس سجده وکړا ما منعکان تست د لما بيدی نو لما خلقتو بيدی چې سشي وغه چې ته سجده نه منی کړی نو هغه ورته سو یغه وی چې هغه تکبر چې زدي د اور نه جوړ کړم او اور هميشه برخيجي دغه غلمبا بروي او د دې د خټه نه جوړ کړی دغه خټه تخليق او د خټه کیفیت چې کم دینو هغه ختوي نو زدي دنه بهتر يم زما زمير ماته اجازه ترانه چې سجده حکم نو الله تعالی ورته سو یالله تعالی ورته وی چې اوس اخرج چې د دې زین اوزا او ته د نن نه بعد ذلیل شوي تر د قیامت ورځي پورېنو مطلب دا دی چې د عجیزې د انکساري د نه کول یو غټه نتیجه د غرورت له چې د غد شیطان سره مشابهت راځي او بیا د مشابهت حوالې سره د غد یو شان والی حوالې سره نبی له سلام فرمای چې من تشبها بقوم فهو منهم چاچه د کم قوم سره مشابهت او کو دغې یوواله او کو دغې یو شنخاره کې دوه د پاره غو کو نو دی به اومده اغینه حشر کیږي د دی وجینه خوګو کتون کو د تکبر چې کم نه نو دا د انسان جسم دا انسان اغاټو ولې نه کیانه د 10 مټا وي چې څومره د کړی غني کېان او پاغي باندې فخر او کې پاغي باندې تکبر کینو هغه کې غټه برאי د بل مسلمان د بل انسان ختہ ختواله په ذهن کې راتللی چې د دې زمانہ ختہ ده او زده دنه خیم نو یو انسان چې ته د زانه ختہ غني اومده تکبر دی خو کنه د دې بالکل برعکس یو ار انسان د ځانه بهتر غني زمونږه اکابر چې سمره مو بزرگان که اغه خلفای راشدین او که صحابه کرام او که تابعین او که نور بزرگان دین نو اغي ته اغه تعلیمات چې کم ته نبی له سلام را کړی دي اغي نبی له سلام چرته هم د تکبر شایبم پکې نه درغلي بلکې تردیپ وره خو کو کنه چې اغي سره به کم په مجلس کې کسان ناستو مختلف روایت راغلي دي نو پہچان به پکې نه کېد چې دغه مشر کم یو دی پیغمبر کم یو دی او د نور کم یو دی نو غو مختلف واقعيات و ان شاء الله د پروګرام کې بیانو خو او غ خپل خبري مقصد لرازو چې ترسو پورې منګه پزان کې عجيزي انکساري او یو یو استلا علماء وي چې خود سے نه hone ka yaqin che raza ma pa last ki is qism se ikhtiyar naste le tarso da ni ra gali nuzma ki ajizi aw inkisari naste de mashallah mashallah mufti sab granukatun ko لند د می وخت وی دره د لند شاند م واخلو لند شاند مينه باد بمستس با خدمت کی حاضری مينه باد په غو عزت مندو حاضر یو تکبر عاجزي خبر روانه ده عاجزي کول دا الله تعالی تدبند ډیر پسندیده صفت ده غو عزت مندو مون او تاسو جو ګورو الله جل جلاله حضور نبی کریم صلی صل الله علیه وسلم لا ډیر صفات ور کړیو ډیر کمالات ور کړیو اور حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم عائشه صدیقہ رضی دی اللہ تعالی عنہا دا فرمایې اے عائشه بی بی وې کچری ز او غاړم تعالی نه دعا وکم دا, دا مکی معزمی دا طول غرو نه بد سرو زروشی او دا به مسر روان وی دا الله تعالی زمات تابع کړی وی ز چې سوي مدی بکئی خو اے عائشه ز لوگیتا ترجیح ور کوم په مری خېټه باندې س مطلب مطلب دا دې عاجزیت ترجیح ور کوم کله چې د انسان نفس وګي وي د انسان نفس تګي وي دک الله پاک عاجزي را ولی د تده نور خلقو د لګي او د تندي احساس کیږي او چې کله په انسان کې د امدا ژوندۍ شو د امدا هر جا کې شتا خو شا کې مړا شوی او شا کې ژوندۍ دا بهشک کدا امدا را ژوندۍ شو په مختزم کې باندې بخوغو عزت مند او تاسو تکبر او نګوري نو ماده خبره کولا چې الله پاک نبي عليه السلام ته کمالات صفات, صفات, کمالات کمالات و صفات و دا سي صفات او کمالات ور کړيدي چې هغه کمالات او صفات او کې وسره انبي کرام عليه السلام شریک نه دي او او عاجزي نبي عليه السلام کې ډيره او د عاجزي غرو سره د دې چې دومره کمالات الله پاک ور کړيدي او الله پاک ته انساني اوصافو کې خو صفات اغعب ديت نه ځکه نبي کریم صلى الله عليه واله وسلم باني د قرانه كريم د نزول بيان چې الله کوي نو الله فرمایي وان كنتم فی ریب مما مم نزلنا علی عبدنا بنده زمونګه برگزیده بنده زمونګه سم مطلب نبی علیہ السلام سره دوه موارد مقامات او کمالات نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام ته الله پاک بنده فرمایلی دي سم مطلب الله پاک پبند پا کی عاجزی خو خړه بل طرف ته تکبر مفتی سے بیان وکو تکبر دا شیطانی صفت ک تکبر کے ان بم استغفار <applause> کے ک نیک کار دی وکړو شکر با ادا کے استغفار با, با کے شکر و بدی بنیاد ادا کے چ اللہ پاک پر رضا و ندا دا اللہ توفیق ته او استغفار بو بدی بنیاد باندې کے ک چرے پد غنیک عمل کی مان کو تا ہشی وی کما حقهما ادا کڑی نسنگ چ در دیر ادا کولو حق, حق ته زه الله پاک نه بخنه غواړم سم مطلب زه الله په دربار کې خپل عاجزي پیش کوم یا الله زمانه دا عاجزي قبوله کا شیطان ته الله پاک حکم وکړو چې آدم عليه السلام ته سجدا وکا اغه مخلوق نوراني مخلوق د عاجزي نه ډق مخلوق الله پاک داږي پبارکه فرمای لا يعصون الله ما امرهم ويفعلون ما يؤمرون بل عباد مکرمون دا بندي ګاندي او عزت ورکړې شوېره دا دوم رستاینه الله پاک کوي پسو وجبان دي کوي ته الله حکم ته اثر ټټکړې دي ته الله پاک نه فرمانی نه کوي ته الله په دربار کې عاجزي کوي سوګ ته قیام په حالت کې سوګ ته رکوع په حالت کې سوګ ته سجدي په حالت کې او سوګ ته ذکر او اذکار په حالت کې او سوګ ده الله جل جلاله په حکم باندې ده الله په د بندګانو په مدد کې لګیا دي جبريل عليه السلام مدد کوي علیه اسرائیل علیه السلام مدد کئ اسرائیل علیه السلام مدد کئ کرامان کاتبین لګیا دی مدد کئ انسان وپا چی کرامان کاتبین د دغه کس قبر سرخ پوتو دړي استغفار ولواړي خدمت کې لګیا دی خو ګو عزت مندو ځان کې عاجیزی پیدا کول پکار دی کوم او تاسو دا اوغوړو چې مون او تاسو ته تا په یو بل باندې بهتري ملو شی فوقیت ملو شی بروال ملو شی نو مون او تاسو با تقوا او عاجیزی اختیارو شیطان همیشه د پاره مردود شو الله پاک ورته د لعنت غاړه کوي او د لعنت کشقول په غاړه کې واچولو همیشه د پاره په جهنم کې وي ولي تکبر اوکو الله پاک د اغي الذکر پزغو البازو په قران مجید فرقان حمید کې کړي دي ابا انکار اوکو واستكبره او تکبر اوکو وكانه منل کاپرین او او شیطان په علم الهی کې د کافرانو نه الله تعالی فرمایي قال ما منعك الله ان تسجد اذ امرتك کوم سیستم نه کې کلمات او حکم کو چې ادم علی السلام تسجد او کا انا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين یا الله زيده اور نه پیدا کړم زه به ترما ادم علی السلام دې راخټ نه پیدا کړی دي مطلب هغه بهتر نه دې زه بهتر ما نو شیطان لفظ انا استعمال کو د دې په بنیاد باندې الله پاکه وت فرمای قال فخرج منها فانك رجيم او زه د جنت ته همیشه د पारा رټل شي وي خدانه خواستا وغو عزت مندو چرته مون عبادت کو ریاضتونه کو مجاهده کو ذکر او اسکار کو روزی نصوص صدقات کو خیراتونه کو پدې کې رانه تکبر او نشي لویوالي رانه او نشي الله جل جلاله قهر مون او تاسو ته تا متوجي نشي او دا نه چې زمون دا اعمال دا ځای شي او مونږه د ناکامي سره مخ شو مونږه کامیابی کلا مو کله چې مونږ د الله جل جلاله په دربار کې عاجزي اختیار کو بلکې د انسانانو ترمنځ د فوقیت خبره تاسو وکړه الله تعالی په خپل په قران کې په سوره حجرات کې فرمایي چې ان اکرمکم عند الله اتقاکم تاسو په منس کې چې کوم د الله په نيزوانی فوقیت ولا کس هغه چې څوک زیات متقی وي او دویم چې د نبی له سلام د تواضع خبره شروع ده نو تاسو په اجازه سره بزل کو خوګوکتونکو ته یو د لري اعمال د نبی له سلام دلته ذکر کم چې خوګوکتونکو نبی له سلام کې په درجه اتم تواضع عجزي او انکساري و چرتم داسي یو صورت هم نه دا شي وي چې نبي له سلام نعوذ بالله د نورو کسانونو د خپل ملګرو نزان لګ او چت غنلي تر دې پوري مورخين لیکلي دي چې کوم کتابونو احاديثو کې رازي چې نبي له سلام له چې بکله سو کرال السلام لا نو هغه د سلام طریقه هم باقاعده په احاديثو کې لیکلي ده نو چې کله با سلام او شو نو زبې تاسو تعاملي تورخم له کومفتي سي څنګه داسي سلام او کو نبي له سلام مبارک به تر هغه پوري هغه لاس نه پرې خو ده تر سوچ به مخاطب چې خپل کم کس او هغه لاس راکاګلې نو اغه پورهبا نبی له سلام اغه لاس نیولیو د دې لپاره چې یاره د دې پزلك چرترانه شي چې زمما د لاس د زمانه وباسی نو یو خو دا اعدی شریف او مبارک د دین اندازه کیدا چې مطلب د ځان بیل نه غني دا اغه ازان څخه به تر زیات نه غني خپل اندرونی اگر چې و به تر د ټول کائنات کائنات د غید لپاره جوړ شوی دویم صفته علماي کرام دال کله د دا احاديثو کې دي چې تر اغه پوره به د اغه کس نه مخ نه اړو ترسوچی با اغه خپل مخ په خپل نه ورولې یعنی مخ مبارک به تر اغه پوری چکه خبر کوله نو مکمل توجه به مخاطب تا چې د دې لپاره چې زما غونم تا ته متوجې دي زما مخم تا ته متوجې دي او زما سترګې تا ته متوجې دي چې زما بل طرفه ایس قسمه توجه نشته نو د دینم اندازه کیږي شیبه دې خبر سره بدا خبر اټچ کو بیا شرط خطا نه شي جی جی تاسو وفرمایل چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره به مخاتب خبرې کولی اتره به وسره کولینو حضور پاک علي سلام با ترا خپل نوراني مخ ناو له متوجي بو ورته نن سبا چې مونږ وګورو اور قراني كريم آيه كريمه کې راغلي دي چې کله تاسو سره سو خبري کوي تاسو هغه ته داخپل مخ داخپل فیس ورته بالکل کو مخامخ کوي دانه چې مخ تي یو طرف ته او غږ د بل طرف ته سره غږ د بل طرف ته د هغه خبره هم كامل توجه سره نوري نویدا هم د تکبر علا تکبر بلکې خبره باندې سړې پويګم نه د دین اندازې کې کیتاګه تسومره امپورټانس ورکه د خبرې تسومره اهمیت ورکه او نن سبا چې کوم غټه کمزوري ده اغا موبایل دیو کاسپا موبایل کې لګي او تا چی کم دینو البته بلک سبا خپل حاجت او ضرورت وروړي جزماده ضرورت پوره کول غواړي دی او په موبایل کې لګیږي دا ساده نو اګنور کول نه دي بالکل اګنور کول بالکل نه دي په کار خو ګوکتونکو او نن سبا چی کم زمنګ په د لاس ملاوه خو مونږه مثال عملي مثال زکه ورکو چې باز ملګری زمنګ داسې دی چې اغه کل لاس ملاوي نو یاد سلور ګوته یاد دري ګوته د دې ابتدایي سرونه بس داسې ورکی او بیا ته لاس راکږي دام انتهائي د تکبر نشاني علماي کرام لیکلي دي چې د لاس مکمل نبي له سلام خو دوه لاسونه مبارک ور کړی دي نو منګه سره د ابتدایي د غوټي سلور غوټي درې غوټي د عباس کسانو لا ورکو درې م خبره د نبي له سلام د ژوند مبارک نه دا ثابته و چې په خپل ملګرو کې به کله سفر کو نو خپل مخ کې نو روان بلکه عمداغي سربا یو شان روانو برابر د دیدو جنا چې د چاپ ذهن کې دارانه شي چې را د کس چې کمند نو دای مشر دی او د زمنګ لګبیل نه سبا منګ وګورو نو لیدر چې کمند نو اغا اول خو سر سر ملاقات سره نې کېږي بد قسمتینه ملاقات سره ډیر زیات په ګرانو شي کبيیا ملاقات سره ترتیب جوړ شي نو بیا د اغینه بعد ور سره اغز یو خپل شان وی په خپل شان مطابق ور سره خبرې کې نت... مختص اڅدګل